پاسونه از موږ دوام لري او ساسره اقتصادي چارو شنه کړو پون تاسو صدقياس سیدي منمد سیدي سبخه خلاص پرم پرځ وخت باندې مختلفه گیګو د ټاپي پروژې تقریبا کالونو راځي د مشت راځي او تازه ولسم شرغنی د تركمانستان کې چې د ټاپي پروژې د پای مرسم مو یو وخت تم مرسم ولې چې د لوګي او افراطیت په برخه کې یعنی مبارزه کې ومنځ وړو کې مرسته کې یعنی څومره اقتصادي غوړې داله لپاره د ټاپي پروژه ارزښت لري مرسته کوي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو دا سود تلویزیون تخنیکی هم کاراند او د تلویزیون درنول دونکو تقبل نه کیه له او احترام نه کړ. تر هر څه د مخه خوزه خپلو ګران هوادول ته دغه پروژې د افتتاع او عملان کار تبریکويم او لسمشر چې کوم خبره کړې په دې کې ټول مسایل حل دي. هغه درې چې موږ د دوو ستروننګ ورن سره مخې وغه یو درې چې دلته د فراتی ذہنیت او د فراتی حرکت چې خپل نه پیګو چې کوم ممکن خوروانیو مګر بچا چاغه کوور پر سروانی ټوپک راخلو بله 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 بله. او عاملا مدلټوی د چيز مونږ هغه د اجرتي مشره چې مونږ به تیرو چلور لسی کیو کارولو اوس دا غوي بلن منځلی غوره دا غوي بلډینګونو غوره دا غوي ځوانو غوره دا غوي ولدو نو غوره چې کوم ځای کې تحصیلات وکړي او مونږه مګسی د فقر په گاړه سنبال خلک چې مظلوم بي واسي نو په دې هله چې دغه نوکل کې فراته سره مبارزه وشي نو ټول ما مسائل حل دي او دا کله کېدې چې دغه اقتصادي او پرمختي پروژې موږ لرو خلقو ته د کارځي مننه مسايده شې دلته صنعت رښتو کېدلته سوداګري رښتو کېدلته خلقو ته د دسترخان کې دا یو کپروري د پداکولو چانس ور برابر شي دلته خلکو ته د زده کړو تحصیل زمينه مسايده شي دا کله کې چې ترشایي اقتصادي قوتي دا کله کې کل چې زمو خلکو لري د پرودو لپاره جنگي زګه پیسې لري زمو خلک لري هغه پیسې ورکي او دا یو کپروري په خاطر ټوپک راخ لزار موځ نه خپل فامیل موځ نه خپل تاریخ موځ نه خپل رڅور بل دوي خبره چې د فقر ټول بدبختی اګه که په اسلام کې ولټه په انساني چوکاټ کې که په اجتماعي په هر چوکاټ کې چې ولټه د ټولو بدمرغیو تر شا سرټه کې هغه فقر دي بي وژلي د مظلوميت بي وسيده نو کله چې فقر له منځه ولاړ له شک پرته یو تاسيله تاسيله افتاز وره کله هم د کل چا د پاره ټوبک دراخلي او په داسې وخت کې چې د خپل وطن او راني په خاطر یو څوک چې اقتصادي خيغه کلم د چاباري کارت کېږي نو ټاپي پروژا د فرانسېن د خلکو د ولس اقتصادي ورډا کتمره ست کوي هغه غوري تاسو په خپل معلوماتو کې مخکي ویلې ورزختونېم تاسو ول تکرر نوول شي اغه داري چې دلته په زرهاو بیکاره ځوانانو ته بیکاره افغانانو ته د کار زمينه کاری فرصتونو رمسته کی بل خبره در چې دلته افغانستان ته اعد رمستکی یی نه د غاسو افغانستان د سناتي پرمختګل پارا کار اخستنی شي تجارت دلترونک پیدا کول شي لشک پرته خپل بور به خپل خوښه 500 ملیون ډالر به د کال اخليو بیا ورسته چم د مسایل <سؤال> لري نو دا ټول <سؤال> هغه <سؤال> څه دي چې د وغارانو د پارا یو ستر لا سترونده نو مونږه چې څومره کولې شو دی پروژې ملاتړ باید وکړو او د دې پروژې په وړاندې خنډ چوون کې چې دی اغه دی په دې پوه شي چې د افغانان تاریخ د افغانان تاریخ د افغانان د هيئت دښمنه دي د خپل ځان دښمنه دي تشکر په داسې ورځ کې چې د خوخي ورځ ده چې دلته څو ډیر شهوادو نو مې دغان راځي دلته پرانسته کې دلته د خوخي د خوخي او د د خوشاله ورځ ده یو څو منهوسي چیرې په امري ورځم پاتې دي د د نظام د پر مخته په روزو پوړان دي خان جوړي څنګه وکولې چې دا نظام ران کی څنګه وکولې چې د افغانستان او زلبی او یم لسی ته وېسي څنګه وکولې شي نو دا غ منخص چيري دي چې د خلکو په خانه پیجن دي اوس بایدو پیجن لدی ورسته غو پسلړنه شي نو او نو ان خلندو نشتا در مثبت کار وړاندې په افغانستان کې چې اقتصادي غړیدل پر ګام پورته کیږي تابل خلندو نوي او یو معمول وضعیت نو حکومت څنګه استفادہ کولای شي چې د خلندو ته یو ډول جواب ورکړي د افغانستان په غټه او د افغانستان د خلکو د اقتصادي غړیدل په غټه باندې د پروژې څنګه استفادہ وشي په ټول کې راتل کیږي حا ګور تر په لومړی قدمه کې خو دا په کاري چیز حکومت څنګه وکول شي چې د خلکو زړه لستروي تر څو چې خپل خلک خپلني کی بهرانه نشکوله چې د حکومت او د خلکو ترمنځ اړیکو جوړه کی خلک دی حکومت دی خلکو ته د کار زمينه مسايده کی حکومت د منابعو مساجد او او د دغسي تلویزیونی شبکو د میډیا او د رسنوي وللار خلقو تخپل برنامه خو هي او خلق دي اوازې پوادو ولغولي خلقو ته د کار زمينه مسايده کی لکده پروژه ملي مثال خپل وزیران دي اړباسي چی خپل غ پربختي بوديجه او عادي بوديجه په مصرف ورسي ریختنه کړیو کی واځي نمائش کوي نه کوي او پڅان کې دي د سولې د پاراډیز ژرت کارو کې لکه یو تاسو مخکې په خبر کې مې وره یو خوشخبری دراچې طالب ځواکونو دا اعلان کړی چې موږ د پروژې د امنیت مرستونکو او اتاده ویل چې د زمو په وختو کې شروع شوه د لريخه خبره ده د حکومت خبره د مومن هغه ورکه شوې مال چې چیرته پیدا کیږي تر لاسه کید پر پیغمبر سلام حدیث دی نومونګه باید د طالب د دی غاګ نه شي د پروژم لا تل کېار کلی او حکومت باید د د بنغل افغاني سولې لپاره کار وکړي چې یو ښه مثال دی د د د د اسلامي سره سولې وچوست د اسلامي سره یې نوو حکومت ته متوجې نه دي نو چیرته حکومت په خپل ټول امکاناتو کار واچي چې د طالبانو سره د سولې مسائل مخته ویسي او د داخلي دښمنانو پواړند باني د قانون تطبیق د قانون تنفیذ حکومت ډیر قوی ده ولې کله چی حکومت خپل قانون تر قبولاند کی به خود خلکو ترې یز حیان کی یا غشانو حیثیت ترلاسه لومځي بله سیدی سبیو موضوع پنګاو نه ته څومره سنتابرابر شو د ټاپي پروژي د مالی 4 پرل سره په افغانستان کې پنګوال څنګه پنګونه کوي شي د پروژې ګور یو سره بلی بلګه خو هم دا پروژه ده شي عمله پنګاونه شروع وا پنګاونه څه په خاطر پنګاونه یعنی څه پنګاونه دره چې تکل خپل 13 88 80 چې تاسو راغمه کار چې تاسو یې هغه په کار واچي تر څو په پایله کې اېد تر لاس لاس تر راوړي ځکه دا مثال مې شاور کوم چې د افغانېستان ا هغه ډیر غریب کورم چې هم په کور کې تلال لري سرلري درې کورنۍ شتمنې ده مګر دا پنګنه ده پنګ هغه وخت کې دي ته مونږ ویل شو چې کله په کار واچي او په نتیجه کې اې دلاره <سؤال> سره ورشي مون ډیره د غ غلیوالخه د غلو دې خپل پیسې په بلختونه کې منډي ووس خبره دار چې یې پنګ نشکې باید پنګ په کار واشي چې آی ترلس یقین خپل پیسې نشه ساتلې خراب سره یوه ضمانت صرف ترګټ اخلي د بیچاره ته خبر نه ده د غلدې سره صرف سره دی دلتا خو هغه کم د سوت په لحه چې اسلام کې دروادي <applause> هغه غټم دنکی نو غټه په صرف کې پیسې د نو کچیر ته ارسل خپل پیسې پکاروا چی اوس راځو دي چې پنګونه خلومړی قدمه کې ستره پنګا چورم دغه پروژو بل دری چې دغه سپروزي په ملکولو سره اغه ستر نړیوال پنګوال چې په پیشرفتار نړی کې دی یا په چین کې یا په امریکا کې یا په روسيه کې یا په کارا امریکا او اروپا کې چې د دوبه تورکی <applause> چې خپل افغاني سوداګر چې په نور نړی کې دی نوچې اوبني دلته خشي دلته د ټاپي غوندي ستر پروژې روان شي دلته د کار زمينه ما سيد شغوم تشويكي کېدل تر شي هغه ته د بلګې کیره اوس خو نړیواله میډیا کوشش کوي چې افغانستان د اور یو تنورخه خلقو ته نو دلته نور نړۍ لري وکاله دلته عملن هوادونه راشي کارو کې او په خصوص دا پروژه ډاټ شو بهرانه پنګوال ته چیرې شپافغانستان کې پنګونه ستر لشک پرته دي چې خو سغه هیکل هوادونه چي دي دا وګټې دلته سره او پیلل شي ونه خلول شي او, او موږ د پاره د لومړی زل د پاره په پا دې روانه لسیزه په دې ټول لسیزو کې په دې پیړۍ کې لومړنۍ چاسته چې هغه هوادونه چې موږ سره ستونزه لري مو سره شي ستون دل لري دغه ګټ مون سره شریک شوي کله چې ګټ شریک شوي په دغه لکه کې زه کاملا نې اطمینان درکوم چې هغه خلق چې دلته مونته رانه جوړو هغه بنور راننه دی دی ټاپي پروژه یعنی د غازو نه لیکا چې له ترکمنستان راځي افغانستان ته او پاکستان ته ځي او هنتزي یعنی په افغانستان کې مشخصا پنګوال د دې غازو دنه لکی ل تیرې دو نه یا د غزوول نه کوم برخې مشخصا پنګوال پنګونه کول شي خګوره په لومړی قدمه کې خو مرکزی خزانه راکېږي د کډغاوی چې د مرکز ترځي مرکز ترځي د ټول افغانانو دی دویمه قدمه کې درې چې دا خو د سنند چې د غنلیک بدل تشروي او ټول بدل ته ترکمنان لګي او انڈین لګي او پاکستاني لګي او خاريجان لګي دلتا خپل ورلد پروجیکټ او بي دوم کلاس چاته پروجا ورکول دریم کلاس چاته پروجا ورکول لزمون پنګوال کولې شي چې مثلا ساختماني شرکتونه نور خلق شي او په پیسې لري امکانات لري او په خصوص پنګوال مثلا غواړي چې صنعتي فابریکا رماستکي ځکه د په اقتصادي صنعت د ملاده ترې حصہ لري زموږ د افغانستان غټستون زړه چې دلته مو داخلي تولیدات ته توجه ورکو د صنعت دروستو لپاره کارنه کو سل کالمخ کې دلته زموږ اردو خپل داخلي بوتونه کارول خپل داخلي درېشي کارول مګر له بعد امره چې د وسني ناکارا مديريتون خود تېرول سکلو کې زموږ اردو لبس اوس له خارجه راځي دا د آر خبره چې د غازی په وخت کې دلته د د ټوپک د غوی د فابریکیوي دلته د جنگله فابریکیوي کورنۍ تولیدات او زيتوال لپاره د کورنۍ ته د ټوپ لپاره ټاپي پروژه څمره څه کولې ګوري موږ ته د انرژي ضرورت دی موږ ته ګوره صنعت له انرژي پرتنې مختدلې و ځدلته خو موږ د ترکمنستان نه د بلبل هوا نه برېخنا راوستي ده وارداتي برېخنه خوده دي برېخنه پیسې ټول ته جو دي برېخنه نو موږ یې واز درړه د لپاره کار اخلو لکه شپره ته چې مونږ به میډیم په دې واسطه لیدل را شو رادیو به موارد لیدل شو تلویزیون به لیدل شو مونږ به اوله سپیکر مګهول شو مونږ به پیړام لیدل شو کتاب په متعلقول شو په لوړه کچه دی د دې بریښنا مونږ کارخانه ور شو چالو ولي نو کچیر ته مونږه دلته د انرژي منابع ولرو غاز ولرو بریښنا ولرو په لوړه کچا او په خصوص حکومت دې پروژې ترڅنګ چې مونږ ته ایدو د دې لپاره د کارو چې څنګه وکول شي چې د دي خپل وبو نه استفاده وکي د خپل غاز نه استفاده وکي د شهيد داود خان په وخت کې د هرات ولایت د زندان پولیسو لکه ال تماشینري وړل شويده ال ته د نفت پزمکه پراته دي خو تاسو ښه وړي اغه ماشینري هم سپراتره او که کارو شي خغه ځای دي ممکنه دا شي د افغانستان غاز یعنی دا شي افغانستان د ترانزيت رول ولري یعنی د بل واد ناراضي لدی و نتيجه یعنی خپل افغانستان خپل غاز نوري وادونو تور کړی ممکن شتاک کاروش غوري <applause> دلته چې امریکا شوار ورکه یزمو خلک په دې غوري دلې فکر کوي چې دلته مونږ د تر هغه وروسته په افغانستان <applause> ترغلی <applause> دا <applause> اصلا درسته نه ده امریکا دومره مالی امکانات لري چې لاهمه غزاې چې دلته څو غړ نظام بدلي دلته خلک زپیرڅکې او غوري دلته راغلی د لپاره چې دلته هر څه د زمکه دلاندې خخدي افغانستان یو له هغو یوه دونه نه لې چې هرڅی دزمکه لاندي د خزائن تبي منابع د ټول چدي د اوس کشمکشونه چدي مثلا دلته چین بعضي پروژه اخلي امریکایانو لور خلک فکر کوي چې عسكر زمامري پروژه په چین اخلي دلته افغانستان کې هر څه ته کچیر ته مونږه خپل او نړیواله مسره مستو کی لاس پک او مسره مستو کی او زمونږه د زمکه لاندې کم خزائن او منابع سرچینی چې پرتدې دا په کار وچی مونږ به د نړی د سترو ا <سؤال> ساده روان کې هوا دن څخه هم د انرژي په برخه کې هم د غاز په برخه کې هم د میوه په برخه کې هم د زراعت په برخه کې په دا کله کې دی چې مخپلي او به مدیریت کو خپل صنعت خپل <سؤال> داخلي <سؤال> تولیدات ترسته او توجور سلامات سید سید چلوونکو کې د پونټو نو سات څکې سید سره منار کله راشه